کندهار یوازې د حماسو ښار نه دی. د کندهار د میلو او د خوراکونو خبرې هم هر ځای کیږي. په کندهار کې هر موسم خپلې میلې او میلې خپل ځانګړي خواړه لري. په دوبي کې شریخ او پیرني، په یخ موسم کې فالوده، میرواري او خوړه شربت هغه څه دي چې کندهار ته د ډېرو میلهوالو زړه ورکشوي. د کندهار ښار په زړه کې شهیدانو څلور لارې ته څیرمه او د ښار په نورو برخو کې له ډېرو کلونو راهیسې د فالودې دوکانونه ودان دي. د ملا بسم الله په نامه د کندهار ښار یو تن فالوده پلورونکی همدغه خبره کوي او وایي د خپلو رانیونکو د غوښتنو پر بنسټ په هغه پخواني ډول فالوده چمتو کوي. ما نوم چې دی بسم الله دی او یو تخلص مې دی ملا، خو ملا مې د دې څوک پېژني چې دا ملا دوکان دی. موږ چې دی په هغه پخواني سیستم کې روان یو، په هغه زاړه سیستم کې روان یو. پخوا چې مو جوړول خو اوس هم هغه پر هغه سیستم روان دی. دا چې د مطلب د غنمو شیره ده او د سپینو وریجو شیره ده سره ګډېږي. دا سپین میرواري چې دی دا چې دی دا د سپینو وریجو شیره ده او فالوده چې ده هغه د غنمو شیره ده. د هغه سره وینې شیدې ګډېږي، د شیدو سره مساوي کېږي، مطلب وایي په خپل دغه کې جوړېږي. دا چې دی مطلب د وخت سره مطلب په دغه طریقه کې دا روان دي، په دغه طریقه کې جوړېږي. دا خو چې دی د وخت سره مطلب په یوازې 40 کاله 50 کاله مې یوازې په دغه ځای کې کېږي چې موږ باندې اخته شوي په دغه د توره ژره مو په دغه کې سپینه شوې ده. مطلب اوس مو دی تک سپین وایي تک سپین مې هم درته وناست تکه توره ژره مو په دغه کې اخته یې دغه در دغه وسه. فالوده یوازې د میلهوالو او ښاریانو عادي خوراک نه دی، بلکې د زوم د کورنۍ لخوا په خاصو ورځو کې د ناوې کور ته د یو کلتوري دود په ډول وروړل کېږي او د ناوې کورنۍ بیا د یوې مېلمستیا په ډول په خپل کور او دوستانو باندې ویشي. کندهار کې خو دی اوس ګوره دا چې دی دا د کندهار رواج دی. ټول افغانستان وغواړي په بل ځای کې داسې مطلب فالوده نشته د کندهار هماسې وه. کندهار چې دی د هغې رواج دی. دا وخت څه مطلب په که څوک یو دوستي وکړي یو جوړه موړه وي هم د فالوده ورسره ملګري ده ورسره وروړي په کوزدو کې ځي مطلب په خوشحالۍ کې مطلب به د استعمالوي دا خلک داسې مطلب دا چې دی دا د کندهار رواج دی. د نورو ولایتونو کې داسې پوښتنه وکړي دا چېشته موږ دا د کندهار میوه ده مطلب فالوده د ورویشو ولې هغه خلکو ناولده وي ورسره لیدلي نه وي چې بیا وپوهېږي یو پیاله ور جوړه کړي چې ویې خوري وایي واقع چې دا دوی مطلب وپوهېږي سم شی دی مطلب نه یې خوري. داسې دی مطلب شمپین دی مطلب داسې چې دی اوس مطلب داسې دی اوس مطلب د چایو فالوده په کار شي د یو چا فالوده په کار چې هغه موږ ته راځي مطلب آډر راکړي راته وایي چې په دغه طریقه راپخه کړه په دغه طریقه راپخه کړه. موږ په لیول کې د هغه په طریقه باندې پخوو وایي چې موږ د دې هغه په لیول کې پر هغه سیستم باندې مطلب چې دی راسه وغواړي پر هغه نقشه موږ ورپخوو. د کندهار د فالودې خوړو ته د هېواد د نورو ولایتونو او لیرې پرتو ولسوالیو څخه هم خلک راځي. که کوم څوک په دغه موسم کې کندهار ښار ته ولاړ شي او فالوده ونه خوري نو داسې منل لري لکه هېڅ میله چې یې نه وي کړې. منم امان الله دی. زه د پاکستان د چبله سره راغلی یم د دې ښار ته او درته ډېر د امن فضا د ډېر ښه خوا کې اوس راغلي وو. زه د بشیر آباد پایلیدې خواته ښه پایلیدا ده او شریخ دی ډېر ښه مزهداره چای دی او ډېر د امن فضا ده او ډېر ښه خوا کې ښار. د کندهار د لیرې پرتې ولسوالۍ شاولي کور څخه راغلی یو بل ځوان بیا وایي په اونۍ کې یو وارې خامخا کندهار ښار ته د فالودې خوړلو په موخه راځي. دی وایي دا خوشخوره وطني خواړه دي چې له ډېره وخته یې له خوندور خوراک سره عادت سوی دی. زه چې یم د کندهار ولایت یم د شاولي کوټ ولسوالۍ اوسېدونکی یم نو موږ کله کله راځو دلته دا بازار ته دا دکان ته دا د شیرخو د فالودې و د دا شیانو دکان دی ورور دلته موږ راځو نو بس ډېر ښه فالوده هم د حاجي صاحب جوړوي او ښایسته شیرخ یې دی او انشاءالله امن هم قایم دی انشاءالله. فالوده د غنمو له شیرې او میرواري د سپینو وریجو له مغز څخه جوړیږي. غنم او وریجې څو ورځې په اوبو کې خیشتوي او بیا مغز یا شیره څو ساعتونو مسلسل په اور پخیږي.